ها د دې یو حقیقت شته هغه ته زه بیانوم. حقیقت د دې څه دی؟ شپږ سوه کاله وروسته د نبی علیه الصلات والسلام د وفات نه وروسته ظفر الدین نامی یو بادشاه موصل ښار کې د عراق هغه انتهایی لوفر انسان مصرف و. نو هغه د اختر چې دی د دې تړی کېښوده د اسراف دپاره د بزر دپاره هغه دا یو خپل اختر مقرر کو او نوم یې ولا ورکو چې دا د نبی علیه الصلاة والسلام د میلاد خوشحالي. نو بعضې ټیم کې د داسې خلکو سره چې دی نو هغوی ملا نه استعمالوي ځکه چې علمای سو موجود وي بعضې داسې ملایي چې هغه د دین په احکاماتو نه چلیږي د خلکو په خواهشاتو چلیږي د هغې د دربار اډر ته ګوري د الله تبارک و تعالی رضامندۍ ته نه ګوري. نو دا هغه وخت یو عالم و هغه ته یې وویل چېره دې څیز له اوس یو اسلامي لیبل ورکړو او ته داسې وکړه چې په دې باندې یو کتاب ولیکي. نو هغه په دې باندې په دې لالچ یاره ما ته به د باچا د طرفه انعام ملاو شي ما ته به یو مرتبه ملاو شي. نو هغه په دې عید میلاد النبی صلی الله علیه وسلم باندې یو کتاب ولیکي او هغه ظفر الدین چې دی نو په هغه وخت کې هزار زر اشرفۍ چې دی نو هغه له بطور انعام ورکړي ځکه چې د خلکو خولې ته واړوله چې ران دا مولا دی او غټ مولا دی نور خو ته پته نه وه چې هلکه دا دربار قدر ته ناست قابل اعتبار عالم نه دی او دې پچې دی نو دا کتاب ولیکو او دا څیز څه دی ثابت. نو دا هغه وخت نه د عید میلاد النبی صلی الله علیه وسلم دا بنیاد کې کېښودلی شو.